په بندګانو کې یو د استاد یو د مور پلار حق نه پوره کېږي. د استادۍ حق او د مور پلار حق پوره کېږي نه، خو راضي کېږي ډېر په معمولي خبره. مور پلار راضي کېږي ته چې راشه سلام ورته وکړې او خواته کېنې، او چې تا اوس سر اخیستي په بډه کړي او یا یې تر خوله ډکړي او داسې پچه پچه په روانې که نه. هغه یو کس چېرته ښځې ورته ویلې چې آیسکریم راوړه، کولا او آیسکریم راوړي. نه بل چېرته کور کې بس وکړه زه خبره ورته کوي، نه بیا اواز کړی چې لکه هغه جوړې هغه ټول څیزونه وبهېدله، پرېږده چې کمرې ته لاړ شي. هلکه که تاسو یو شی دی کولا راوړی دی، مور پلار دی مور ته داسې ویلې دا والا بئ، نه هغې ویلې چې بچې دلته ماشوم یم دا زما کار دی، ورکړه دي جینو ګوله ورکړه دی هوډو والا کار دی ورکړه چې وخوري. خو لیکن هغه څه راضي شوی نن سبا ور په دې مسله کې اکثریت هغه چې ډېر ګیر دی چې د استاد په احترام کې په بې ادبۍ کې او د مور پلار په بې ادبۍ کې اکثریت دی. بل مونږ یو ځای کې ختم وناسو نو زمونږ شاګردان هم پکې وو، نو هغه شاګرد څه شی راکړي ما له راکړي، هلکه زه نه خورم نو خېټور نه یم ځان نه خورم. نو هلته پکې یو پروفیسر صاحب ناست و، هغه ما ته ویلی چې دا چې ستاسو د شاګردانو دې صفت دی، زمونږ باید خو دا صفت نشته دی، هغه مونږ له تیکې راکوي. دا شی خو ډېر ګران کار دی چې زه ګورم دغه بوټان یې درنه وایسته، بیا درته چې کوم چاپي درله کوي او هر شی درله درکوي، هر یو د یو بل نه مخکې کېږي. ما دا زمونږ وجه نه ده، دا د قرآن او حدیث وجه ده. قرآن او حدیث انسانیت ښیي، انسانیت چې کله قرآن او حدیث کټ شو انسانیت ختم شو. بیا ورته وایي ستا سره جراثیم دي ستا په پښو کې، ستا په لاس کې جراثیم دي، د مور پلار ته وایي. او حدیث ورته وایي د مور پلار په پښو کې جنت دی او ته ورته ستا په پښو کې جراثیم دي. نو چې قرآن حدیث ورته ویلو چې دې کې جنت دی، نو هغه به په دې جراثیم نه، هغه به دقې خپو ته ورځي او هغه به دې خپو کې ناست او خدمت پرې کوي. او چې کم تعلیم ورته ویلي چې په دې کې جراثیم دي، نو هغه تعلیم چې دی نو لارنکاله تعلیم دی، نو هغه څه ادب وښیي. او یې به پکې شاذ و نادر به وي، دا نه چې نه به وي. او چې کله ورسره قرآن او د حدیث علم ورسره د دې سره متعلق تللی بیا ښیي، خو چې مکمل له دې نه کټ شي که نه بیا خبره ختمه. دا حقوق دي، دا پوره کېږي نه، خو دا راضي کېږي نور دې ښه سړی چې مور دې سره په شا کړې ده. لیکن مور پلار ظلم نه کوي. که فرض که بچې ظالم دی د هغه د ظلم سزا هم مقرر ده، خو که مور پلار خپل تقسیم کوي ظالمانه چې دا مشر زوی دی او دا کشر زوی دی او دا محبوب زوی دی او دا لږ چې کوم دی نو خوی تریخ دی او دا اخلاق داسې دی، یا د ښځې په وجه باندې غریب ګیر کړی وله چې دې ښځه چې کوم دی بد اخلاقه ده، نو دا خبره ټیک نه ده. انصاف فیصله وکړي. تعالی الله چې عقل درکړی، تعالی شعور درکړی، تعالی لږ ساعت پر انصاف په لاس کې درکړی ده، نو ته به خپل انصاف نه خرابې، ته به دا نه وې. او دا چې د مور پلار حق چې هغې د خرچې حق دی، هغه کولی شي، هغه مقرر کولی شي. اوس که بچی ولې نه ورکوي نو هغه د هغې حصه چې کومه دی دی خو اختیارمند دی، هغه حصه خرڅولی شي، هغه داسې یو چا ته چې هغه پرې خرچه کوي نو هغه ته حواله کولی شي. خو لیکن نور انصاف سره به تقسیم کړي.